السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زمان کلی کوټی ګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې خپل پارت 3 کلیپ سره بیا د ورارولو د ویډینګ هال تاج محل نوشهره نه او دا د ویډینګ ولیمی پروګرام دی یمو یا د کزن د اختر در سن اف شیر حیدر محله ټټار کې کوټی ګران دینا مخکیم چې کوم دینا مویا ریکارڈنگ کرده ده دوا پارٹ ها ریکارڈنگ مو کرده پارٹ ون پارٹ ٹو دو پارٹ تری ده و دو چې کوم دینا سیکنڈ راؤنڈ سیکنڈ ٹریپ دی روٹے شروع شو دی ساڑے ہو و دی خیر اثرا چې کوم دینا مخکی خال مو روٹے ہو پڑا غا مویا پارٹ ٹو کلپ کی ریکارڈنگ شوه ده اس مویا پا دیکھ نوی کلپ سر رولو پارٹ تری سر توستا چې کوم دینا مویا ریکارڈنگ کو تیریجم دنا انا راغلي خير ياسر نوستر ريش روري خوري دارو صادق لا پرویزا ادھر کنا صاحب رو کو دو ٹی بلیو نو ول لے جو ریکارڈ ویلے رکھا کنگا شیخہ میر تا ویلے نوستی کالی کنو میر پرویزا میر ورد دیر شلے گی دو پرویزا سی ای سی ای گنا سکابی ورد ہوئے Gracias.
او صار اذا كان امير تتتتي في اللي تشيلي شو بلاك زي ما بيقولوا دي لاغا روتي دي ونقرا او بفري ودرا بے بے روٹے نہ خری مڑا پھر جی روٹے اوخری بگال اور آج جلک بوم بگیرو ولن دا ڈاکٹر بگیج میں گلے چن دا دے دے فرین اے صاحب لبا بریتو جی गुजरात कवि है शबीर भाई پریزای تو کوتی نه کور ما گینټه وښه دی آغا مجید زه په خبرې کوي نو اوس ده زکه بدل نه خالي مجید مت څه کام نشي یار زړی یار زړی چې کول نه خبره زار زار بس دو پروگرام دے او نن دی سنڈے ریز دا 17th اف مارچ 2019 17 مارچ 2019 براز اتوار او ٹیم دے تقریبا 6 منٹ دے پاسا یوا بجا پاکستان لوکل ٹیم او ډیر زبردست کڑ کیمرم لگی دلے دا خود اغا لگی دلی نو پدا وی واجا لج دیتا چې کوم نه سویرے جوړ دے نو بس کوم ملګری چې اوس د لایو کوریج ګوري جوین شوی یا هغه ته دا اپډیټ ته چې دو مویا په نوشار کې موجود یو په تاج محل ویډنګ هال کې او د مویا د کزن د اختر در صنف شیر حیدر محله ټټار خل کوټ کې ګلان دی هغه د ویډنګ ولی ماله نو پروگرام ډیر صحیح طریقے سره روان دی دو چې کوم دی نو د ساڑھے دو دویم ٹرپ دی دویم راؤنڈ دی او دینا مخکې چې کوم دی نو موږ پارٹ ٹو کلپ کی ریکارڈنگ کړی دو پارٹ تھری دی هغې نه مخکې پارٹ ون کلپ کی د الکانو سب بلبله ریکارڈنگ پکې شوی دی نو انشاءالله موږ سره اوسې د خیر سره ټایم ټو ټایم تاسو ته موږ پکې کوریج کوو په خپل پیج آی ډی زما کلی کوټی کلان وایي سب گیا دادا لائب لگ گیا مطلب نظیر کیسے کہ
په دې وړه کنه شتا شتا ها لا به خپل سیګنل یې سی دلته ودره دلته به به د تیاره ویډیو باندې جی زایا اوس یا دودی شریدر دودی عمر زرین خټک د خوړی شریدر د زوی ده عمر زرین خټک د خوړی او وده ده په تاج محل هوټل کې ماشاءالله په دې غریبې کې ډیر شاکا نویر کا او ډېر مېلمنو ته راغلي دي او ډېر په کال لري ذاتي خلک خوري لګیا دي او ډېر په طریقې څخه د سیرو سي او دې ځای کې چې څوک وینه په اړې کنټری کې موږ ټول مسافر ته دوسرو او دوسرو نه بعد ار دي ان شاء الله چې خپل کړی ته ودونه وروړي دغه سي ودونه ورکوي په خپل کړی کې چې ورکې نو خلک بوځي ته دوګوري کوي او دغه سي طریقې سره په طریقې سره مو کوي روشه شمو سم ده او موسم بهر چلو شو دغه یو ټول ملک هر ملک ورا خلق پکې دي او دا شي خستاره ونده او الله دې تاسو ټول ته ته په ټول خلق دغه شي خبرو ته او د نوکی او خوشال او ټول مسافر ته دا وسلام نه بعد ادا دې ټول ابو ډیره مهرباني جی ډیره مهرباني او بازار دې مرنظیر کا پکې خبرې وکي او ملمانو رورم دغه ده رورو خلق روسی ډیر زیات خلق دي او دې په چې کوم نه دا کومل مونرو شي هغه دې دې کېنی تدی له کا کله پریکشو کې ګرځیو کله په پلین کوچونو کې ګرځي ها لایب لګیا دا وسلام پکې وکا کلیټ رولې وی دي نه موږ سم هغه پرابلم خاصه مساله وا خدا دا وسلام خو ګنو ساکنه ته نه مخکې ورسې لګیا چا سره لګیا نه ته ته پېچ کې سو ګوري دلته راشا ته دې چې نو به موږ ورزون ته کار په غزا ما کا دوی خبرې وکې به سم بس ما تر پټولو یارانو دوستانو ته سلام وعلیکم سلام زاکیر لګاو دغه جی بس دویم راوند کې خلکو ملګرو میلمانو روټه وخوړل دا روان شو ان شاء الله کوشش کوو چې د خیر سره څومره میلمانو راغلي چې په صحیح طریقې سره چې کوم نه نو ایزه خې طبیعت خې ایزه ډیره مهرباني جی جزاک الله جی کینه راځي دلته بس انتظار بل شپې و سلام علیکم خیر ایزه خې حجی ایت خان جون شونی سارالی خان طول تا سلامون از حکش کامن کوه لایکس کوه بردا ماشومان دې پورم پکې چې کوم نه بندوبه شوی دی دغه دی دې به کوي لګیا دی وعلیکم السلام نه سره نه ډیره مهرباني ټولو رونو خویندو څوک چې موږ ته په کامنټ کې کانګریچولیشن راسته وي ډیره ډیره مننه شکریا والله مو خوشاله لره پروګرام لګیا دی بس او ویډیو ګوره انجوای کوي سلام علیکم السلام نند سن ڈیری بس ویڈیوز گو رہی ہوئی آپ کا پیج آئی ڈی جمع کرے کوڈی کران فیس بک پیج ہوئی یوٹیوب چینل والے ہاپ پوری چی ٹول بدا ویڈیو انجوائے کرے بازو جو بازو پروگرام دے خیر ہے سیف خیر ہے سیف السلام علیکم خطرناک پوری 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 پوری
حاجی اوس پکې دما خلو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره به بیا زیریږي دی خیر اسره او ایس اجازه غوړم الله حافظ او الله پامون خیر الله متو خیر نو پرابلم نو پرابلم مړه ایس